السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا سما کله کوټي کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو پارت 2 کلپ سره بیا رولو دو دي مسلم کدی وی دي زید خان او دي مسلم کدی منسی انور اسلم دی هغه دی وده پروګرام دی نن چې کوم دی نو 16 فروری 2020 دی فور ریز بلکې شپانه شپانه فور ریز تیره شپانه
Thank you.
Thank you.
Thank you.
کنن ولی دی مسلم که دی بی دی زاید خانه و دی مسلم که دی منسی دی انور اسلم سن افلیت شیر اسلم محل اتتار خیل کورت دی کلان دی اگه دی ویڈنگ پروگرام دی مجلس و تا سو پکی دا ویڈیو گوره ای مو یا پنیت فرق زمان کل کورت دی کلان دو ای مو یا پارت را تو کلیپ ده ای دی نمخی پارت ون کلیپ و دوی ریکورڈنگ کرده ده Break show you remember this. Thank you.
Thank you.
सरदार से दल सरसा शंबले बने बले वनोस्तर घुमाई
کله نچ ز ستا په نشو ستل کله نچ ز ستا په نشو ستل
Bye.
دی مسلم کا دی منسی دی انور اسلم صنف لیٹ شیر اسلم محلہ ٹھٹھار خیل کوٹ لی گلان یا غیر دی وہ دپا خوشی کی دی پروگرام لگیا رہے دی خیر اسر تو اس پر کیوں گے ریکارڈنگ کیوں پا خفل نیٹ ورک مانی زمان شلی کوٹ لی گلان ہوئی Thank you.
خبزان پوی گموس مزر نچانه
تاسو کمپلیټ ریکارډینګ مې د مجلس دی میوزیک پروګرام وو او دا پرابلم د ټیم کوم نه برابر ورکړل ټیم ته خو نو بس دا چې کوم نه نه مسلم کدي ویډیو زایده او دی مسلم کدي منسی دی انور اسلم سن اف لیټ شیر اسلم محل ټټار خل دی مساجد سے پروګرام کو سو کتلو وای موږ دې بار چې کوم دی نو کراچۍ نه پاتیو نور کو سو کوم دی نو هغه غوښته او کراچۍ ته یہ دفعہ 14 بود اس طرح وقت بود تلیفونوں کو ہر شے پرش ورلو وہ ادھر اعلی عزتوں کی چمونے تم رہی عزت ہو امین اور ماں وجہ کو مان کی رولی دا نور صدا سے خبر نشتا دے رولی مولا تو بس مو خپل شوق پورا شورلو ملاقات میں وہ سو شورلو وہ دی طرف نہ موے طرف نہ ٹول کتن کو تا ڈیرا ڈیرا مننا وہ ڈیر ڈیر مبارک ڈیرا میرا ونی جی ماسٹر سے ڈیرا مننا جی بس دو پروگرام دغه د بسار ته ورسید اوس به پکې زما کله زنده باد شبیر پاینده باد زنده باد چا کړو کو چا کړو کو پسې نو بس نو اوس کله نو سره کله ته وګوره چې پاکستان کې سټین دی او ما خو ته وې کله چې دغه شل دی پوسه دی او سبوت وو ډیپټه ته سي سبوت وو دی سبوت اسکولم دی بیا به خیره سه مولا ډولټ ته زو ان شاء الله او بیا به کې خلک وې چې شبیر دس او شبیر اسي بچی سو کې ای کنه الله دې خوشاله دې الله دې خوشاله دې چې څوک تا تکلیف ته الله دې خوشاله کی امين موږ خو دې خوشاله موږ خو دې عزت کو الله دې تاسو باندې کې خو دې خوشاله سم ټول کتم دې دا ډېر دا اوس الله دې څوک مو یو خوشاله جاي الله خوشحال ہوتا ډیر مې ربونی چې تاسو دا غوې سټ ټیم لګاو په مخه مو شه په لاله ډیر مې ربونی جی بس موږ په تاسو دما هولو ان شاء الله به او بیا زیری لري خیر اسره صبر راغې پوری الله حافظ الله پامن